أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیمالله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ برخلا ملکند نه حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 3 د پاور پوینټ او په دې لیکچر کې به ان شاء الله مونږه مزید چې کوم د دې پاور پوینټ انیمیشنز دي سلایډ شو دي ریویو دا به ان شاء الله په تفصیل سره وایو. دې کې مونږه دا پریزنټیشن شروع کړی او په کم کې چې مونږه مختلف ډیزاینونه ورکړله مختلف ټرانزیشنز هم ورکړله. اوس راځو د دې انیمیشنز ته. د انیمیشنز د دې څه شیز دي داسې ده چې فار ایگزامپل دا ټکس ما سلیکټ کو او زه غواړم چې د دې دا ټکس چې دی په دې انداز باندې راشي. بیا نیکسټ سلایډ ته رالم په دې کې مې دا لیکل سلیکټ کړله چې دا دې په ویل شیپ کې دا راشي. په دې کې مې دا لیکل سلیکټ کړه زه دا دې داسې دا شیپ دې چینج کړی دی. په دې کې مې دا لیکل سلیکټ کړه انټرنس افیکټس زه سویم دا دې داسې په سرکل فارم کې راشي. دا مې سلیکټ کړه ځین د په دې شیپ کې راشي. په ډارکن شیپ کې راشي. دا ما سلیکټ کړه. دا ځکه زیات زه کوم چې دا تاسو ته په سمجھ کې راشي چې مختلف ټرانزیشنز کم دي او د هغې موږ کم انیمیشنز اپلای کوو. داسې ویب شکل کې دې راشي. اوس دا زه F5 پریس کړم آن سکرین کیبورډ ما راوستو F5 تاسو وګورئ دا داسې شو. دې چونکې موږ ټایمینګ ورکړو دا په خپله باندې د هغې مطابق راځي. دا اوس اسکیپ کوم واپس ترې راوځم. نو دا مونږ د دې دا انیمیشنز دا چینج کړل په دې باندې. اوس د دې نه بعد سلایډ شو دا مینیو چې دا نو په دې کې یو څو کمانډز کوم. فرام بیګیننګ ما تاسو ته وویل چې بالکل تاسو د بیګیننګ نه سلایډ شو شروع کول غواړئ. دا مونږ راویستله نیکسټ. اسکیپ کړم. اوس ویم چې نه د بیګیننګ نه مه شروع کوه د سلایډ نمبر 3 نه شروع کوه. سلایډ نمبر 3 زموږ سره چې کوم د اباؤټ برایټ فیوچر انسټیټیوټ انټرنیشنل سیفټي کورس چې پې دی د دې سلایډ نه ما سره شروع کوه. نو دې ته ویل کېږي فرام کرنټ سلایډ. شفټ F5 د دې شارټکټ کې ته زه اول مینول کوم. تاسو اوس وکتله 1 2 3 هغه سلایډز یې پرېښودل ډایرکټ د 4 نمبر سلایډ نه د شروع کړله. نو دې ته ویل کېږي فرام کرنټ سلایډ. او بیا اسکیپ کوم. اوس دا کار زه کوم چې سلایډ نمبر 2 نه شروع کړه د 1 نه مه شروع کوه. شفټ F5 تاسو وکتله سلایډ نمبر 2 نه شروع شو 1 یې پکې پرېښود او د یو مخکې ځي. دا زه اسکیپ کوم. نو ما ته مینیول هم وښوله او د هغې سره سره په سلایډ دغه شارټکټ کې باندې مې ورته وښوله. براډکاسټ سلایډ شو که دا مونږ نیټ ته اړوو فلحال دې ضرورت نشته دی. کسټم سلایډ شو کسټم سلایډ شو ته به راشم. په دې کمانډ په ترو باندې زما سره فار ایگزامپل 100 سلایډز دي. په 100 سلایډز کې ما ته یو 10-15 سلایډز پکار دي. زه یم چې نور مه راواله خو زموږ سره چې کوم چې د سلایډز دي چې کوم ما ته ضرورت دی هغه سلایډز را سره راوله. دې دپاره به زه داسې وکړم چې نیو سلایډ ته به راشم. دلته زه یم چې دا سلایډ نمبر 1 راوله سلایډ نمبر 4 راوله سلایډ نمبر 7 راوله بس نور ما سره مه راوله. اوکې دا به شو کم سلایډ نمبر 1 سلایډ نمبر 4 او دلته
سلایډ نمبر 7 ته په خپل باندې راغی. وګورئ مونږ سلایډز 10 اخیستو، په 10 سلایډز کې مونږ سره صرف سلیکټډ 3 سلایډز راغله، دې ته کسټم شو ویل کېږي. کسټم شو نمبر 1 ته زه راشم، په هغې کلیک کوم، هغه به بیا راشي. بیا د کسټم شو ته مونږ نیم هم ورکولی شو. کسټم شو اوس زه یم چې یار دا ریموو که دا مونږ ریموو کو، بل هم د دې ځای نه بل سلایډ شو جوړولی شو. په دغه طریقه چې کوم ما تاسو ته دلته شو کړله. په دې کې څلورم نمبر کمانډ چې دی نو هغه دی سیټ اپ سلایډ شو. سیټ اپ سلایډ شو دا ده چې ته غواړې چې دا سلایډز دې همیشه آل د 1 نه شروع کېږي او د اخره پورې دې ځي. اوکې زه چې کله F5 پرس کړم د 1 نه شروع کېږي، تاسو ګورئ او اخره سلایډز پورې دې ځي. که زه ووایم چې نه داسې دې وشي چې سلایډز دې دلته همیشه د سلایډ نمبر 3 نه شروع کېږي او دا د 7 پورې ځي، بس اخوا دې نه ځي، د 3 نه شروع کېږي او د 7 پورې دې ځي. دا موږ اوس په دې باندې ریسټرکشن ولګو چې ته همیشه به د 3 نمبر سلایډ نه شروع کړې او د 7 پورې به ځې. 1 او 2 به درته نه ښایي، بیا به 3 4 5 6 7 به ښایي، 8 او 9 او 10 به درته بیا نه ښایي. اوکې اوس F5 کومه، ګورئ د 3 نه شروع شو، 4 5 6 7 اوس دلته ختم شو. ټیک شو. نو دا کار چې مونږ کله وکړو نو دا مونږ په دې باندې ریسټرکشنز ولګو. که نه بیا مونږ آل غواړو، دا تاسو همیشه بای ډیفالټ په آل ساتئ، خو دې ځای ته چې کله راځئ د ضرورت په تحت باندې به راځئ. بل په دې کې داسې ده چې لوپ کنټینیوسلی انټل اسکیپ، دا دې همیشه دا دې تاویږي د هغه وخته پورې څونه په موږ اسکیپ نه وي وهلی. دا تاسو وګورئ دا وګورئ دا سټاپ کېږي نه. دا ولې نه سټاپ کېږي؟ ځکه نه سټاپ کېږي چې دلته مونږه دا ورته ووې چې څونه پورې اسکیپ نه وي والی شوي ته موزه. اوس چې زه فار اگزامپل اسکیپ ووامه دی به هله راوځي. نو دا چې کوم مونږ سیټ اپ وکړو نو که دا زه لرې کړمه نو بیا به څه چلو شي، بیا به داسې وشي چې اوس فار اگزامپل زه دا ما کلیک کړو، دی به اخره سلایډ ته لاړ شي په خپله به سټاپ شي. تاسو وکتله اخره سلایډ ته راړو او دی په خپله باندې سټاپ شو. نو دا کمانډز دا مونږ وکړله، دا 5 کمانډه په سیټ اپ سلایډ شو کې. شپږم نمبر کمانډ مونږ دا کوو چې فار اگزامپل زه غواړم چې دا سلایډ نمبر 2 چې دا راته هایډ کا، بیا سلایډ نمبر 4 چې دا راته هایډ کا. په کوم سلایډ باندې چې زه کلیک کوم هغه باندې کلیک کوم او هایډ سلایډ شو کوم، دا کلیک کوم. نو اوس چې زه کله دا F5 کوم 1 2 3 پرېښو ډایرکټ 4 ته راړو او کوم چې مونږ هایډ کړي هغه به راته اوس نه شو کوي. دې ته ویل کېږي هایډ سلایډ. اوس که دا هایډ سلایډ زه دوباره بیا شو کول غواړم، په دې باندې به کلیک کوم، هایډ سلایډ باندې به کلیک کوم، دا زموږ سره دوباره شو کړه. دا هایډ سلایډ باندې بیا کلیک کوم، دا به سره دوباره شو کړي. اوس F5 ته راشئ، ټول سلایډ چې دی هغه مونږ ته ویزیبلی اوس هم سره په پریزنټیشن کې په نظر راځي. نو دا نننی لیکچر کې مونږ د انیمیشنز او د سلایډ شو په باره کې تفصیلي بحث وکړو او هغه مونږ دلته پریکټیکلي رن کړه. امید لرم چې دا به تاسو انجوای کړي وي او تاسو به دې نه زده کړه کړي. اوس ورکې اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.